د پاک افغان تجارتی لارې ناواپاس سره په وز ضلعه باجوړ تحصیل چمرکنډ کې موجود په 3000 نفوسه مشتمل دغه کلی د بری صغیر په تاریخ کې یو اهم مقام لري. په 13مه صدۍ کې د انګریزانو خلاف د بری صغیر د ازادۍ لپاره جاري جدوجهد ړومبی مرکز د دنګو دنګو چینارونو په مینځ کې پټ د چمرکنډ دغه جومات و. جومات سره نږدې د اوبو یوه چینه هم ده چې ورته ځایي خلک توده چینه وایي. د قدرت کمال دی چې د چینې اوبه یخنۍ کې ګرمې او ګرمۍ کې ډېرې زیاتې یخې وي. جسماني بیمارو ښکار مریضان دغه چینه کې لامبي او یقین لري چې د اولیای کرامو د اوسېدو په وجه الله تعالی دغه اوبه دوی دپاره دوائی کوي. کله چې په سن 1901 کې د بالاکوټ په مقام مجاهدین او د هغوی خلیفه سید احمد او شاه اسماعیل د سکانو خلاف جنگ کې شهیدان شو او ورته شکست وشو، نو پاتې غازیانو د بونیر او چمرکنډ په لار روان شو او هلته یې رهایش اختیار کړو. چمرکنډ هغه وخت مولانا نجم الدین المعروف هډۍ ملا د پیرنګیانو خلاف د جنگی مزاحمت او د ازادۍ د جدوجهد لپاره یو مضبوط مرکز ګرځولی و. هډۍ ملا په غزنی خار کې پیدا شوی و او بیا جلال آباد سره نږدې د هډه په مقام اوسېدو، کوم لوجه چې د هډۍ بابا په نوم مشهور شو. کله چې د افغانستان امیر عبدالرحمن د انګریزانو په وینا هډۍ ملا د جلال آباد نه اویستو، نو هغه د چمرکنډ تاریخي کلي ته راغی او د زرګونو ملګرو سره آباد شو. د خوراک دپاره یې جومات کې لنګرخانه او د مجاهدینو د استوګنې دپاره کورونه جوړ کړل. وینسټن چرچل کوم چې په 1899 کې د باجوړ دربڼو پورې راغلی و، د هډې ملا باره کې لیکي چې د دربڼو ناوګۍ په مقام زموږ ټوله شپه حالات جنگ کې تیره شوه، ځکه چې هډې ملا سره د ملګرو زموږ په کیم د مختلفو ځایونو نه حملې کولې. کله چې 1902 کې هډې ملا وفات شو، نو دغه کلی خوشې پاتې شو. لږه موده پس یو بل تاریخي شخصیت بابړې ملا د هډې ملا دغه سنګر د فرنګیان پر ضد سنبال کړو، څوک چې په چارمنګ کې اوسېدو. باچا خان بابا د دغه کلی په حق له خپل کتاب کې لیکي چې کله په 1914 کې شیخ الهند مونږ دیوبند ته وغوښتو، نو هلته په دې مشوره وشوه چې د ازادۍ تحریک منظم او جاري ساتلو دپاره ضروری ده چې یو مرکز هندوستان کې دننه او بل په ازادي قبایلي سیمو کې جوړ کړی شي. د مرکز دپاره باچا خان بابا او مولانا فضل محمود مخفي صاحب د قبایلي سیمو په لور روان شو، خو ولی مخفي صاحب یې په دې مشوره واپس کړو چې د مرکز دپاره ځای خوښولو وروستو حق ازان سره عبیدالله سندي هم راولي. باچا خان بابا وایي چې یو شپه په جار او بله چارمنګ کې د بابړې ملا ځای کې تیرولو وروستو پیدل د چمرکنډ په طرف روان شوم، چرته چې مې د هډې ملا په جومات کې شپه تیره کړه. باچا خان بابا لیکي چې د محلي وقوع په وجه ورته دغه جومات او علاقه ډیره مهمه معلومه شوه او د ازادۍ د جدوجهد دپاره یې بطور مرکز هم دغه علاقه خوښه کړه. خو د ډېر انتظار وروستو هم عبیدالله سندي او مولانا فضل محمود مخفي صاحب د معاینې دپاره رانلل، کوم نه وروستو چې جنگ عظیم اول شروع شو او قبایلي سیمو کې د مرکز جوړولو دغه کار نیمګړی پاتې شو. د ضلع باجوړ په تحصیل چمرکنډ کې دغه تاریخي جومات اوس هم موجود دی. د باجوړ سره تعلق لرونکی یو سیاسي مشر مولانا خان صاحب غوښتنه کړې چې حکومت دې دغه تاریخي ځای ته توجه ورکړي. او سره کم دی زیاته نه را رسېدلی، تقریبا نیمه ګنټه ګنټه لار ده پیدل دلته چې را رسي. زمونږ د کلتور د محکمې نه د دې ملک د واکمنو نه دا اپیل دی چې دا تاریخي ځای نه موږ محفوظ کړو، دې له توجه ورکړو. د سیل او د چکر ځای هم دی او د باجوړ د تاریخ سره ډېر زیات پیوسته دی، پیوسته دی. دا ځای ډېر تاریخي حقیقت دی.